نوراني زما په ټټر شنه ډبره څه زنګېده، هغه د لوی څښتن نامه به مې په غاړه کې. نوراني زما په ټټر شنه ډبره څه زنګېده، هغه د لوی څښتن نامه به مې په غاړه کې. ډېره مننه. ډېره مننه. د ده د کور آباد وي. نړۍ مننه د شاعر، لیکوال او ژورنالیست نورشاه نوراني نه. اوس هم رنګ حیدرخیل راغاړو. رنګ حیدرخیل ته به د ده دغه دوه بیتونه ډالۍ کړو. ظالم خلک نه ګرځوي ګل په سپاره کې، ظالم خلک نه ګرځوي ګل په سپاره کې، د سترګو انځورونه او غزل په سپاره کې، ستا نښې به مې هم ستا په شان پاک ځای کې ساتلی، ډېری په کتابونو کې، ډېری په سپاره کې. د همدغو بیتونو شاعر رنګ حیدرخیل راغاړو. چې د غمبرو ته حیا راشي، په اندامونو کې مې سا راشي، بېګا مې خوب کې خورې زلفې لیدې، په ما به بیا کومه بلا راشي. زلفې دې لږې مخ نه واړوه چې له جنتونو نه هوا راشي، عشقه په څه بلا دې واړولم، ځان ته چې وګورم ژړا راشي. عشقه په څه بلا دې واړولم، ځان ته چې وګورم ژړا راشي. نن مې کړی ورځې باڼه رپېدل، نن مې کړی ورځې باڼه رپېدل، زما شرر به خامخا راشي. غزل دی، له غزل نه مخکې څو بیته دي. دا دی ته راغلی خو د یار د رک ونه لګېده، دا دی ته راغلی خو د یار د رک ونه لګېده، دا دی ملا هم اذانونه کوي نوی کاله. په ما د ژوند د غضابونو تکرار بیا نوی شو، په ما د ژوند د غضابونو تکرار بیا نوی شو، زړه مې نري نري دردونه کوي نوی کاله. نه نه تا نه لمانځي زما په حال یې زړه خوږېږي، نه نه تا نه لمانځي زما په حال یې زړه خوږېږي، اسمان له درده بارانونه کوي نوی کاله. نه نه تا نه لمانځي زما په حال یې زړه خوږېږي، اسمان له درده بارانونه کوي نوی کاله. ته یې بدل کړې د هغې غرور هماغسې دی، ته یې بدل کړې د هغې غرور هماغسې دی، خدای چې بغومتې کارونه کوي نوی کاله. غزل دی، غزل به لږ پخوانی وي. ګوډی خوږی د ګنیو په رکام، ګوډی خوږی د ګنیو په رکام، ته نه یې د نورو جنکیو په رکام. ید تورې بلا جګړې مړه کېږي او که نه، ید تورې بلا جګړې مړه کېږي او که نه، څه زلمي دي اوړل د غمیو په رکام. ید تورې بلا جګړې مړه کېږي او که نه، څه زلمي دي اوړل د غمیو په رکام. کاش زړه مې تش کړی وای په هر واټ د بازار، کاش زړه مې تش کړی وای په هر واټ د بازار، تللی وای په چوک د لیونیو په رکم، مات یو د ټوټې ټوټې بنګړیو په رکم، مات یو د ټوټې ټوټې بنګړیو په رکم، هیلې مو شیندلې د مریو په رکم. اقباله داسې اویزان دې مې دي ټولې هیلې واوره، هوبهو د ستا د غوږوالیو په رکم، داسې اویزان دې مې دي ټولې هیلې واوره، هوبهو د ستا د غوږوالیو په رکم. څه یې له درنو پښتنو واخیسته عزت، څه یې له درنو پښتنو واخیسته عزت، بل شی مې ونه لید د روپیو په رکم. وروستی بیت دی، رنګه ته به لار وهې او مخې ته به ګورې، رنګه ته به لار وهې او مخې ته به ګورې، خلک دې غپېږي ټول د سپیو په رکم. زه په تیږو باندې آدم ویشتلی نشم، کاروان صاحب وایي زه په تیږو باندې آدم ویشتلی نشم، زه تکړه یم د ګلونو په ګلزار کې، او له خندا یې نری غاړه ښورېدله. نوراني صاحب له خندا یې نری غاړه ښورېدله، ملغلرې روانه وي په تار کې. له ګران ژوندکي شاعر رنګ حیدرخیل صاحب څخه مننه. د مشاعرې په دې برخه کې زموږ بل کوچني ورور چې هغه اوس نوی شاعر دی، خو پوخ شعر لیکي، نوراني صاحب ښه شعر لیکي، محمد موسی مشال صاحب په خیر راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې تاسو ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، په دې هیله چې روغ وای. څو بیتونه دي
جوړ کړی مې په خیال کې یو جنت دی او خلوی تا مینه کړې دا مې عبادت دی او خلوی دوی ټول ځناوران دي باید ښکرې هم راوشي وژل د انسانانو خو وحشت دی او خلوی دا ډمه پښتنه ده خو ګډېږي لوپټه کې پښتون هر ځای ساتلی خپل عزت دی او خلوی مننه کوم دا ډمه پښتنه ده خو ګډېږي لوپټه کې پښتون هر ځای ساتلی خپل عزت دی او خلوی غزل د څو بیتونه دي چې د سرو غمونو سور کتار رانه چاپېره شولو ما دلدار نه غوښته دلدار رانه چاپېره شولو دغه چې زه یې غېږ کې ونیولم یار مې نه دی دغه د مار بچی مار رانه چاپېره شولو مننه کوم دغه چې زه یې غېږ کې ونیولم یار مې نه دی دغه د مار بچی و مار رانه چاپېره شولو په ښار کې ډزې وشوې ولګېدم پرېوتلم تو یقین وکړه دا ټول ښار رانه چاپېره شولو په ښار کې ډزې وشوې ولګېدم پرېوتلم تو یقین وکړه دا ټول ښار رانه چاپېره شولو اخرنی غزل دی مننه کوم مینه څه د یو دروند غم او ځان وژل د منصور په څېر په دار باندې ختلو دغه ډمه لیونی دروغه نه ده څوک تاویږي نابینا ته ول په ول مننه کوم دغه ډمه لیونی دروغه نه ده څوک تاویږي نابینا ته ول په ول قسمونه راته مه اخلئ علمه زه پوهېږم نه یې څښي او نه یې څښل قسمونه راته مه اخلئ علمه زه پوهېږم نه یې څښي او نه یې څښل قسمونه راته مه اخلئ علمه زه پوهېږم نه یې څښي او نه یې څښل دغو خلکو څه عجیب ظلم راخیستی د کام روغ سړي نه جوړ کړې راته غل دغو خلکو څه عجیب ظلم راخیستی د کام روغ سړي نه جوړ کړې راته غل له دې ښار نه د کساب دکان جوړ شوی په یوه ورځ کې مړه کېږي له سو شل له دې ښاره د کساب دکان جوړ شوی په یوه ورځ کې مړه کېږي له سو شل له عیسی خانه یا خو هسې لیونی یې یا د ځانه دې جوړ کړی دی پاګل مننه کوم مشال صاحب ته دغه بیتونه ډالۍ په شامل دې پورې غره ستار راوړی و په شامل دې پورې غره ستار راوړی و یو پڼ مې د ټپو په ټوله لار راوړی و او دا نن چې یوه ښکلې وه خزان روانه دا نن چې یوه ښکلې وه خزان روانه پرون سیند یو زلمی لکه بهار راوړی و او د ښار د ښایستونو مازدیګر به پکې ورک شو لیمو کې مې چیلم چنار راوړی د مشال صاحب ځانګړې مننه کم عمره شاعر دی خو ښه شعر لیکي د ده ځانګړې مننه کوو بختګل تالاش دې راشي د هغه په ویاړ یو دروند چکر رنگ میں لغروب هم بترنے والا ہے رنگ میں لغروب هم بترنے والا ہے زړه میں دا وړو سکارو په سرنے والا ہے چرته مړی مې په سلګیو خوري نه کړي چرته مړی مې په سلګیو خوري نه کړي چرته له درده مې ټټرنے والا ہے غږ د خپلې مور غواړي چې وایي یا بس غږ د خپلې مور غواړي چې وایي یا بس جنگ کې طالبانو یو عسکر نیولی غږ د خپلې مور غواړي چې وایي یا بس جنگ کې طالبانو یو عسکر نیولی ته هم مخام تیر په دیوالونو پورې کړې ما هم ځان له کسته مرور نیولی ما درته په ګوتو کې ګلاب نیولی دی تا راته په ګوتو کې خنجر نیولی دی خوند ګورم تلاشه د ظالمې تنهایۍ ځان پسې مې خپل د کوټې ور نیولی دی سلام او مینه د ټولو په اجازه د ښار
په هر یو واټ مې ښې نارې وهلې دي د ښار په هر یو واټ مې ښې نارې وهلې دي ما هر زخم ته ستنې د نشې وهلې دي زه هم وهلی یم ستا بېغوریو په مخ مخ ما هم بدل اخیستی دی ما شپې وهلې جارې شم ملګرو مې له ګوتو وم نیولی له تا نه پس هم دوی راته سینې وهلې دي جارې شم ملګرو مې له ګوتو وم نیولی له تا نه پس هم دوی راته سینې وهلې دي په ډېرو دیوالونو مې تندی وهلی دی په ډېرو دیوالونو مې تندی وهلی دی د لاس په څټ مې ډېرې آینې وهلې دي په ډېرو دیوالونو مې تندی وهلی دی د لاس په څټ مې ډېرې آینې وهلې دي سرتیریا په تبوت د خویندو ایستې کمڅۍ څه سوي سوي کرېغې د ادې وهلې سرتیریا په تبوت د خویندو ایستې کمڅۍ څه سوي سوي کرېغې د ادې وهلې دي بې څوکه دی تلاش د اوس تر دې حده زړګو بې څوکه دی تلاش د اوس تر دې حده زړګو چې ډېر ځلې تیږو ته تکیې وهلې مننه په تیرې پیکي د خورې اوړه په تیرې پیکي د خورې اوړه رغه جلکۍ وم لیونی دې کړم مینا او خلک په غوریږ نه راویښېږي خلک په غوریږ نه راویښېږي مو د جانان خاموشي خیب ته نه پرېږدي نه او څپره چې زه بېغمه نه وم څپره چې زه بېغمه نه وم نصیب یې ماشه په بېغمه زړه خېبینا او شیله د زړه کرکې دې وشه شیله د زړه کرکې دې وشه زه دې ته جوړه مې تو خاندور پورې شي نه او زما د ډېرې مودې یوره د بل په دوې ورځې یوری دې پرېښودمه له ګران خوږژبي شاعر تراش صاحب بختګل تراش صاحب څخه مننه د مشاعرې په دې برخه کې راځي رومان خوږ هغه تاسو ته غزل وایي ټولو ملګرو ته سلامونه او دومره به ووایم چې زما خپله حافظه کور کې پاتې شوې ده او حیران هغه څه د کاروان صاحب نظم دی وایي تا وایي زړه کې مې خبرې تا وایي زړه کې مې خبرې ما وایي څه دې راته وایه تا وایي زړه کې مې خبرې ما وایي څه دې راته وایه په مسکا دې وې چې هسې په مسکا دې وې چې هسې ما وایي هسې دې قربان شم ما وایي هسې دې قربان شم او په دې هسې کې دې څه دي په دې هسې کې دې څه دي او دا ګلونه کوو په دې هسې کې دې څه دي څه خواږه دي که تراخه دي دا ګلونه کوو به دي دا ګلونه کوو به دي وایه څه دي چې په زړه دي تا وایي نه نه هېڅ هم نشته تا وایي نه نه هېڅ هم نشته نه خواږه شته نه تراخه شته نه ګلونه نه اوبه شته خو بس هسې یو څه دي خو بس هسې یو څه شته دي نه پوهېږم چې دا څه دي په دې زړه کې مې پراته دي څه دردونه دي خواږه دي کله لږ شي کله ډېر شي کله لږ شي کله ډېر شي لاس تر غاړې مې چاپېر شي رایادېږي رایادېږي نه هېرېږي نه به هېر شي نه هېرېږي نه به هېر شي ما وې یشمې بخیلی ما وې یشمې بخیلی ننواتې درلېږم خپلې ماتې ګوډې هیلۍ خپلې ماتې ګوډې هیلۍ دا خواږه خواږه دردونه پڅه ټول راسره نیم کا دا خواږه خواږه دردونه پڅه ټول راسره نیم کا نیم به ستا نیم به زما شي دا په ټول راسره نیم کا نیم به ستا نیم به زما شي دا په ټول راسره نیم کا تا وې نه کېږي شاعره
تا وې نه کېږي شاعره ما وې ولې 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 تا وې هسې هسې ما وې هسې د قربان شم تا وې ولې ولې ما وې هسې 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 د قربان ښه مینه څه د ماشومانو لوبه نه ده مینه څه د ماشومانو لوبه نه ده ښه چې نه دې شوه کړی نه به دې کوله مینه څه د ماشومانو لوبه نه ده ښه چې نه دې شوه کړی نه به دې کوله ستا د سترګو په ښکلا بحث روان و په خبرو کې مې ژبه وژویله ډېره مننه د رومان خوږ نه د ده د کور آباد وي ځانګړې مننه صفت الله قربان ته بلنه ورکوو چې راشي ستاسو په وړاندې صفت الله قربان سلام او مینا خوښ یم چې داسې ښکلو خلکو په منځ کې یم سر کې څو بیتونه دی وایي چې حالات به ښه شي خو زموږ به ځوانۍ نه وي حالات به ښه شي خو زموږ به ځوانۍ نه وي د چا بچي د ځینو ځینو به مرکۍ نه وي د قبر ډکه په یو وخت کې به ارمان درشي خو هغه وخت کې به مو زړونه د یارۍ نه وي د ځینو ځینو د جهاد په نما هر څه وکړل د ځینو ځینو په سرونو د پګړۍ نه وي غزل دی وایي چې رنګ رنګ ګلونه د مخ په تشبیه ساتم رنګ رنګ ګلونه د مخ په تشبیه ساتم د مخ عکسونه د اوس هم پاس پر سینې ساتم او څه زمانه و لاس په لاس په ګرځېدو دواړه اوس خاطرې د تېرې شوې زمانې ساتم په خوله له ډېرې مجبورۍ هر چا ته خاندمه په خوله له ډېرې مجبورۍ هر چا ته خاندمه په زړه دننه مې د اور بلې لمبې ساتم پوهېږم نه راځې خو زړه ته تسلي ورکوم پوهېږم نه راځې خو زړه ته تسلي ورکوم پر انځور زړه د انتظار سختې شېبې ساتم ستا یارانې په دې رقم په زړګي مات کړمه ستا یارانې په دې رقم په زړګي مات کړمه بیا به نه مینه کوم نه به یارانې ساتم د بېلتانه زور دې نور څه وکړل خو داسې یې کړم د بېلتانه زور دې نور څه وکړل خو داسې یې کړم تمامه شپه په مخ د اوښکو قافلې ساتم یو څو بیته نور دی وایي چې زړګی مې اور اخلي او سترګې مې لمبې ګله زړګی مې اور اخلي او سترګې مې لمبې ګله هجر بیخي وخت شو ته ولې نه راځې ګله ویلې ولې د رنګ ورستر بلې شو داسې ویلې ولې د رنګ ورستر بلې شو داسې ویل مې زه کوم سوچونه اندېښنې ګله ښه شو چې خدای را سره جوړ کړلې په خولا کړلې کني تر څه وخت به مې اوښکې بهېدې ګله ملنګه وس مې نه و تشه جولۍ لاړې رانه چې راته ونه کړې په لارو کې ښېرې ګله ډېره مننه دوامدار مې کلیدل در سره کېږي دوامدار مې کلیدل در سره کېږي بیرته ژوند ته ګرځېدل در سره کېږي د اظهار ژبه د ګونګه ته پوهېږم خو په سترګو پوهېدل در سره کېږي او ستا د سترګو د زور نه یم زورورې ستا د سترګو د زور نه یم زورورې کله سترګې جنګول در سره کېږي د زما شعر صفت الله قربان صاحب څخه زیاته مننه ابي صاحب ته وروسته دوا ابدان پاتې هغه وروسته راوړم اوس راځي ستاسو د چکچکو برګې سره راز متي راځي تاسو ټول مرګلو ته نیکی هیلې سلامونه احترامات وړاندې کوم هیله ده چې روغ او جوړ به وئ ښار ته راغلی یم د غره سړی یم ښار ته راغلی یم د غره سړی یم مینه کوم څه عجیبه سړی یم دومره په چل ول باندې نه پوهېږم دومره په چل ول باندې نه پوهېږم چا چې پر مخه کړم هغه سړی یم
دومره په چل ول باندې نه پوهېږم چا چې پر مخه کړم د ده سړی یم هر څه مې ولیدل خو هیڅ نه وایم هر څه مې ولیدل خو هیڅ نه وایم ستا سره هلته کې بېګه سړی یم د مینې ویش کوم په ټولو خوږو د مینې ویش کوم په ټولو خوږو چې زه به خوږ وم که بېګه سړی یم زه هم ګرم نه یمه یارانو واورئ زه هم ګرم نه یمه یارانو واورئ د چا غمونو کې ویده سړی یم په هر چا دومره زر باور کومه په هر چا دومره زر باور کومه زه رازمتي څومره ساده سړی یم د ستا په شونډو نه دا سره څه دي د ستا په شونډو نه دا سره څه دي قدرتي رنګ کپې پراته څه دي بیلي ګناه دواړه یو کلک ملګري بیلي ګناه دواړه یو کلک ملګري چې دا زموږ منځ کې خواږه څه دي کار نه راغلی یم سخت وږی یمه کار نه راغلی یم سخت وږی یمه وایه دې کور کې پخه څه دي په یو نظر مې له زړګي ووځي په یو نظر مې له زړګي ووځي تیره تیره غشي باڼه څه دي تکرارولو به دې دغه ټکی تا به زر زر راته وي څه دي تکرارولو به دې دغه ټکی تا به زر زر راته وي څه دي صبرېږي نه رانه یې غواړي مدام زړه کې اوسېږي زما زړه څه دي دواړه په یو شان کېږي یو رقم وي رازمتي ښه څه دي او رازمتي دواړه په یو شان کېږي یو رقم وي رازمتي بد څه دي او ښه څه دي ته کښېنه په ارمان زما نسکوره نو بیا ګوره ته کښېنه په ارمان زما نسکوره نو بیا ګوره او نامه خو زما واخله لږ په زوره نو بیا ګوره قسم دی چې د ټول فیصل آباد میلونه بند کړم ته تېره شه په کلي کې سرتوره بیا ګوره دغه یو بیت یې بل هم ورپسې وی ابۍ مې پښتانه د لوپټه به در په سر کې ابۍ مې پښتانه د لوپټه به در په سر کې زما سره خو لاړه شه تر کوره بیا ګوره مننه د رازمتي څخه د کور آباد وي نقیب ریحان ته بلنه ورکوو هغه دې راشي او ستاسو څه خپل سړی تباه کړي څه پردي سړی تباه کړي څه خپل سړی تباه کړي څه پردي سړی تباه کړي بلا بلا کیسې دي چې سړي سړی تباه کړي د پسې مړه به شم اوبال دی څه چاره مې وکړه در پسې مړه به شم اوبال دی څه چاره مې وکړه د لیوانو مې هم بد حال دی څه چاره مې وکړه څه مو تر منځه فاصله ده څه مخام تیارې دي څه مو تر منځه فاصله ده څه مخام تیارې دي بل دې په مخ باندې دا شال دی څه چاره مې وکړه یا یې زما کا یا ما واخله دغه دوه کیسې دي یا یې زما کا یا ما واخله دغه دوه کیسې دي ته یې قبول کړه زما سوال دی څه چاره مې وکړه سم د سپرلي موسم یې خوږ خوږ یې ته سم د سپرلي موسم یې خوږ خوږ یې ته څه د ښایست څه د کمال دی څه چاره مې وکړه که هر څه کېږي درته وایم چې خوښه مې یې که هر څه کېږي درته وایم چې خوښه مې یې د میینتوب مې څوم کال دی څه چاره مې وکړه زما او ستا په جدایۍ ریحانه ټول خفه دي زما او ستا په جدایۍ ریحانه ټول خفه دي یو سپی رقیب دی چې خوشحال دی څه چاره مې وکړه رقیبه زه مزه کوه اشنا په تا ولاړ دی رقیبه زه مزه کوه اشنا په تا ولاړ دی که نه وي ستا په څېر خلک له پښو نه راښویېږي او باران چې کوم ښکلې ته ورګورم خدای زده ولې ښکلا یې سمدستي له ننګو نه راښویېږي مننه کوله ریحان صاحب څخه د مشاعرې په دې برخه کې راځي مسرور خوستوال صاحب تاسو ورته چکچکې وکړئ
کله د کوترې په څېر کله هم د مار غوندې ژوند کله دښمن شي کله کله بیا د یار غوندې هغه شېبې تېرې شوې چې تا به راته وویل عابده هغه شېبې تېرې شوې چې تا به راته وویل واچوه لاسونه مې په غاړه کې د هار غوندې زه هم په خپل وار سره ټولو ملګرو ته سلامونه مینه احترامات وړاندې کوم هیله ده چې روغ او جوړ به وي درویش صاحب غوښتنه وکړه چې ترانوم خدار موندې په خدای کې پرې راشي دلاسې یو بیت وایم دلاسې صاحب څه بیتونه په زړه کړل چې خاورو کې ایښی خپل سر پروت دی ستا دروازې ته یو نفر خاورو کې ایښی خپل سر پروت دی ستا دروازې ته یو نفر پروت دی پروردګار حفاظت یې وکړه بره پسته کې یو عسکر پروت دی مننه پروردګار حفاظت یې وکړه بره پسته کې یو عسکر پروت دی پاچا ته وګوره دا څه حال دی د یار مې سر پاس په ټټر پروت دی پاچا ته وګوره دا څه حال دی د یار مې سر پاس په ټټر پروت دی لویه وږداره سوله راولې ته افغانستان مې کڼکپر پروت دی راسب د کورنۍ غړو اواز مو ټیټ کړئ زما مسرور زما ځیګر پروت دی مننه وروستی کې ولنډی وایم چې د جلخانې کړکي ته روشه په ګل مې وخوله مو پنسۍ ته ښه ګرم ما سره که جوړ دی او که وران دی په ما ګران دی ما سره که جوړ دی او که وران دی په ما ګران دی څه کوې جانان خو نو جانان دی په ما ګران دی او رښتیا کوي رقیب د دانې سړی هم نه دی جانانه خو چې تا ته دومره ګران دی په ما هم ګران دی ډېره مننه کوو د مسرور خوستوال نه اوس به راوغواړو عبدالله عبید به راوغواړو د هغې نه وروسته به احمدشاه مسعود راوغواړو بیا به نعمت الله عبید راوغواړو د پلانۍ درده دا ته څه لیونی خوی کوې ها د پلانۍ درده دا ته څه لیونی خوی کوې ها ګلاب ګل رنګیا چې دا څه رقم ته بوی کوې ها د وجود غوښې مې ټوټې ټوټې شوې پاتې نه شوې اوس مې پوښتنه بیا په کوم دلیل کوم روی کوې ها داسې صحنه وینم مین په کاڼو ولي خلک لږ خدای ته وګوره ته هم عادت د دوی کوې ها ټولو ته قدر مینه په دې هیله چې روغ او جوړ به وئ غزل ته راځمه چې خیر دی که د نیمې شپې اوس شور کړمه خیر دی که د نیمې شپې اوس شور کړمه وم دی ځان بدتر به له دې نور کړمه زه دې کلخې بدې ویستلی یم زه دې کلخې بدې ویستلی یم پرېږده چې په تا هم ژوندون ورکړمه مننه جار زه دې کلخې بدې ویستلی یم پرېږده چې په تا هم ژوندون ورکړمه شکر دی دومره ځوان پرست یمه چې شکر دی دومره ځوان پرست یمه چې تا به په لستوڼي کې منګور کړمه او مات نه یمه زړه مې بیخي رک روغ دی خدایه درد له هر چا په زړه تور کړمه ویل یې لیوني عبیده وبمرم خدای که په تقدیر د بل خدای که په تقدیر کې د بل کور کړمه په اجازه مې یو غزل وایمه ځان دننه ټول په وینو رنګ یمه ځان دننه ټول په وینو رنګ یمه ربه دا د چا سره په جنګ یمه درده خدای ته وګوره نور وامخله خدایه ته مې وینې زه هم تنګ یمه شکل ته مې مه ګورئ دا نه یمه ښه سام خراب شوی یمه زانګ یمه او ځان وژل حرام دي خو بیا هم کیږي ژوند دې نه وي هسې هم بدرنګ یمه ځان مې خوښ نیولی دی عادت مې دی خدای که یې تېر شوی هم په څانګ یمه او ویل یې لیوني عبید چې پرې مې ږده زه لکه وران شوی دیوال ړنګ یمه ما هر هڅه وکړه ستا خبرې ماته نه شوې سبحان خوستوال صاحب لیکي ما هر هڅه وکړه ستا خبرې ماته نه شوې
ډېر مې له ځنې رانونې خو پاتې نه شوې او چا وی چې ښار ته بلا ډېرې رڼاګانې راشي هغه څو بلې ډېرې هم مړې شوې خو زیاتې نه شوې. مننه کوله عابد صاحب څخه د مشاعرې په دې برخه کې راځي احمد شاه مسعود. ستاسو د چکچکو په بدرګۍ سره احمد شاه مسعود راځي. تاسو ته غواړم بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه مو منئ. دوه وړه غزلې دي چې زما جانان زما په شان ته چارته دی، دومره غیرت مې د جانان چارته دی. زما جانان زما په شان ته چرته دی، دومره غیرت مې د جانان چرته دی. منم چې ګل وي د ښایست ترجمان، خو ګل زما د یار په شان ته چرته دی. منم چې ګل وي د ښایست ترجمان، خو ګل زما د یار په شان ته چرته دی. چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي، دا خلک دومره قدردان چرته دی. منم چې ګل وي چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي، دا خلک دومره قدردان چرته دی. او دا خو یو ته چې ما وجړوې، په نورو خلکو کې دا توان چرته دی. دا خو یو ته چې ما وجړوې، په نورو خلکو کې دا توان چرته دی. او زه د یار دیدن پسې غرونه غرونه لارې وهم پچا، زه د یار دیدن پسې غرونه غرونه لارې وهم، د یار دیدن دومره آسان چرته دی. او زما په دردمن زړګي کې ستا دپاره ارمان شته، ستا په زړګي کې زما دپاره ارمان چرته دی، ستا په زړګي کې زما دپاره ارمان چرته دی. او یو وړکی غوندې غزل ده بل چې ته چې خپلې بچو ته کړې کیسې د ځوانۍ، زما او ستا هغه کیسې د ځوانۍ. ته چې خپلې بچو ته کړې کیسې د ځوانۍ، زما او ستا هغه کیسې د ځوانۍ. چې زه د یاد شم یو باچا یاد کې، دا هم ډېره ده چې ما یاد کې. چې زه د یاد شم یو باچا یاد کې، دا هم ډېره ده چې ما یاد کې. یوازې ښه یم خوشحاله یم، حالانکې تا پسې بدحاله یم. یوازې ښه یم خوشحاله یم، حالانکې تا پسې بدحاله یم. تا هم ښه وکړل زه دې پرېښودم، اوس ټول ولس په زړه کې ایښی یم. چې ستا په نوم مې اورېدلي دي څوک، یا ستا په شانتې مې لیدلي دي څوک. ما یې د زړه چې ستا په نوم مې اورېدلي دي څوک، یا ستا په شانتې مې لیدلي دي څوک. ما یې د زړه نه احترام کړی، ما ستا نه پس سم ډېر ناکام کړی. ما نه سحر نه ماښام کړی، ما ستا هر کس ته سلام کړی. منم یادونه دي خواږه دي بې له دې زما سره نور څه دي، بلا خبرې مې په زړه دي. نښې دې ډېرې را سره دي، نښې دې څه کړم چې د سترګې نه وینمه، نښې دې څه کړم چې د سترګې نه وینمه. او تږي ګلاب راته وې نری باران خوږ دی، تږي ګلاب راته وې نری باران خوږ دی. خو ما دا نه منله ما وې جانان خوږ دی. او نړۍ به هم خوږوي د تورې ګوړې په شان، لکه انګور د میزان افغانستان خوږ دی. ورکړه د خدای ده کنه تور سترګې ویې منه، ورکړه د خدای ده کنه تور سترګې ویې منه. سترګې به ستا وي خوږې، شعر د کاروان خوږ دی. په خدای انسان خوږ دی. ډېره زیاته مننه د احمد شاه مسعود څخه، د د کور آباد وي نعمت الله عابد راغواړو. په وروستیو کې مو راوغوښتو خدای چې مونږ ویل چې دی به غوږ ونیسه، د مشاعرې به خوند واخلي. نو د دې له خاطره مې په وروستیو کې راوغوښتو. پیلو کې چې خفه شوی نه وي. خدایا په جنګ نشو ماړه کمربندونه، د عکس په ځای په دیواله کمربندونه. چې مخامخ شي د نړۍ خلک سیلونه وهي، چې مخامخ شي پښتانه کمربندونه تړي. بختور خلک د یو بل په اوږه لاس اچوي، بدبخته خلک پاس په زړه کمربندونه تړي. او خدایا د دې بد ذوقه ذوق ته خو زه هم نه زه پوهېږم نه، د عید لمانځه ته ځي خو شنه کمربندونه تړي. ټولو ته سلامونه او مینه. د درمان صاحب یو بل غزل دی وایي، که د اوسپنې څپلۍ پسې زړې کې، ناممکن ده چې ځان ته للیو ته نږدې کړې. زه له ټولو غلطیو نه ورتېر شوم، ما ابادې غوڅې رابېتې کړې. ته چې وکړې غزونې داسې خوند کا، ته چې وکړې غزونې داسې خوند کا، لکه ښه غزل تشریح جملې کې.
او اسویلی مو د ژمې شپه ته اوده کړه په څپېړو مو پارا سینې کړې ما غوښتل چې دا ناشونې کړم شونې ما له تا سره په تا باندې لنجې کړې او مننه خدای چې ماته دوه کې یو انتخاب راکړ ځان مې لرې کړ خو ته مې رانږدې کړې مننه نور زمونږ سره په لیست کې څوک نه دی پاتې د ټولو شاعرانو د شعر او ادب مینوالو ځانګړې مننه چې د غرغښت راډیو تلویزیون تر ادارې راغلل او غرغښت مشاعرې ته لا ښکلا ور وبخله تر بلې د غرغښت مشاعرې مو په لوی او بخونکي خدای سپارم هر چېرې چې یاست خوشحالۍ مناسب شه د زړه ارمانونه مو پوره شه